دغه ستونزه تر ټولو ډیره په کرناټک، بهار، مهاراشتر، اندر پردیش، راجستان، اتر پردیش، مدھیہ پردیش او تلنګانا کې تر سترګو کیږي. خلک له دې ډاره هم غواړي نقد پیسې وباسي چې خامخا په راتلونکي کې سیمې د پیسو له کمښت سره مخ او ترلاسه کول یې ګران نشي. خو ځینې کسان بیا خالی لاس بیرته ستنیږي. د بنګال مشر وزیره ممتا بنرجی او د کانګرس ګوند مشر راول ګاندی هم وایي چې روان حالت سره د 2014 کال یادونه تازه کیږي. هغه وخت د هند لومړي وزیر نریندرا مودی په ناڅاپي ډول د 1500 او زیریزو نوټونو پر کارونې بندیز ولګاوه. حکومت وایي په اقتصادي نظام کې د نقدو پیسو له کمښت سره مخ نه دي. وایي هغو ځایونو کې به د پیسو د چاپولو او لیږدولو بهیر ګړندی کړي چې د پیسو د قلت ستونزه لري. د پیسو د کمښت او قلت اصلي لامل لا نه دی معلوم، خو کارپوهان وایي حکومت یې د غوښت کچه سمه نه ده معلومه کړې چې اوس دوه برابره شوې. بل لامل یې ښایي دا وي چې ټول خلک غواړي 2000 نوټونه راټول کړي. د هند جنوب ته په کرناټک ایالت کې د ملي اسمبلۍ ټاکنې هم را روانې دي، نو د نقدو پیسو کمښت ورته سرخوږی جوړولی شي.